په کندهار کې د 1402 کال د نیالګیو کښېنولو کمپاین د یو لړ مراسمو په ترڅ کې پیل شو. په دې جوړ سویو مراسمو کې د کندهار د کرهنې ریاست مسؤلینو وویل سږنی پسرلی پلان لرو چې په کندهار ښار او ولسوالیو کې 20,000 نالان کښېنوو، چې په دې برخه کې پر هیوادوالو غږ کړی چې په ساتنه او روزنې کې دې له دوی سره مرسته وکړي. که څه هم هر کال د کندهار ښار په بیلابیلو برخو کې په سلهاو زر نالان ایښول سوي، خو ساتنه او روزنه بیا هغه ستر خنډ دی چې له امله په نسبي ډول ټول بیرته له منځه ځي. سږنی پسرلی د کندهار کرهنې ریاست پلان لري چې د نویو نالانو د روزنې په برخه کې کمیټې جوړې کړي. په کندهار کې موږ انشاءالله الرحمن اول مو د روزنې دغه په پام کې نیولې، بیا مو د ایښول دغه نیولې دي انشاءالله الرحمن. موږ په روز کال میږي انشاءالله الرحمن په 100% کې 15% انشاءالله نه دي وچ سوي. همدارز شاغلی مظلوم د خبريالانو سره په خبرو کې وویل په 1402 کال کې به د کندهار په پارکونو، ګلدانونو، زرغونونو او تفریحي سیمو کې د کندهار کرهنې ریاست له لورې 20,000 نیالګي، ګلان او زینتي بوټي کښېنول سي. نوموړي له ښارانو هیله وکړه چې د یادو نیالګیو په ساتنه کې له کندهار کرهنې ریاست سره مرسته وکړي او لږ تر لږه یو نیالګی کښېنوي او له هغه څخه پالنه وکړي. د کندهار ولایت د کرهنې او لګولو مالداري ریاست په کندهار ولایت کې چې نن د نلشانۍ افتتاح وه، تقریبا 15,000 درشل زور نالانو پورې د ایښولو قصد انشاءالله لري. سر د سبا سې شروع کوي په خیر. په ورته وخت کې ښاریان وایي په ښار کې د ټول اوسیدونکي دي یو یو نیالګی د ځان لپاره او بل د کندهار لپاره کښېنوي. نالان دولت او د خلکو څخه مې دا غوښتنه ده چې د نالانو سم حفاظت وکړي، ښه په صحیح توګه هر مسلمان یې باید اوبه کې ماتې نه کړي، که یو بیخ دغه ډک او غوچه باید هغه خالي کړي. باید هر مسلمان دا دغه وظیفه ده چې باید حفاظت یې وکړي. ټولو ښاریانو څخه په ډېر احترامانه دا هیله ده چې د هر یو باید یو نال کښېږدي او دغه سالمه روزنه ترسره کړي. مسؤلین وایي عام خلک، علما کرام هم په دې برخه کې ښه مرسته کولی سي او په وینا دا د هغو ټولو ګډ مسؤلیت دی.